بسم الله الرحمن الرحيم ووعدنا وعده واغست منغا موسى عليه السلام نا 30 ليلة دير ششبو واتممناها وبركم ديلرا ب10 پلس نور باندې فتم ميقات ربي وبرشو ميق ملاقات درب د 40 ليلة بسلوخت شبو کې وقال موسى عليه السلام لأخيه روح بلتا هارون عليه السلام اخلفني نائب شزما في قومي بكم زماكي واصلح او اصلاح كوا ولا تتبع سبيل المفسدين او تابداري مكوا دلاري د فساديانو ولما جاء موسى لميقاتنا هر کلا چراغ موسی علیہ السلام د پاره د ملاقات زمونږه وکلمه ربه او خبر وکړه د سره رب د قال وی ربي ورب زما ارني او خیمات ځان خپل انظر الیک چې زه ګورم تا قال وی الله لن تراني چری نشری دې مالرا ولكن انظر لكن قرا الى الجبل دي غرتا فإن استقر مكانه كچرتا كلك بعد شده بزيخ بالباني فسوف تراني نظر دي چوب ويني مالرا فلما تجلى ارقلا جبريخنا وكرا رب ددا للجبل غرتا جعله دكا وغرز داغا ټوکړي وخر موسى صائقا او پریوت موسى عليه السلام بهوشا فلما فاقار کلچ بیدار شو قال وی سبحانك پاکی د الله تعالی را توبت الیک زرا گرزمت تا توبه باسم تا وانا اول المؤمنین او زیما اول المؤمناننا